ابوالحسن نوري رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ دی، ډېر لوی بزرګ تېر شوی. نو یو ځل یو کښتۍ ته وخت، کښتۍ کې روان و، کښتۍ کې منګي پراته وو، اعلی منګي، قیمتي، مزخفت، ډېر اعلی قیمتي، مقیره هم ورته وایي، مزفت هم ورته وایي. دا رنګونه یې وله ورکړي قسم قسم، 10 منګي. نو ده تپوس وکړه ورسره پولیس والا دي او کسان دي ورسره، او خلکو یې لحاظ کو، د دې نیکانو عالمانو خلک خیال ساتي. حضرت کښېنه، دې منګو کې څه دي؟ وایي دا شراب. وایي دا څه کوې؟ وایي بادشاه له وړو. کوم ځای نه راوړل؟ دا جي پلانکي باغ کې انګور اعلی قیمتي، هغه ځای نه مو راډکړل او ډېر په حفاظت بادشاه له وړو 10 منګي دي. وایي ښه شراب حرام نه دي؟ بس هغه دغسې یې وکتل په هغه کښتۍ کې چې د لرګي پروت و، اوچت یې کړ چې ډډه یې ورکړه، یو مې و. وایي د بادشاه دی. لرې شه، بادشاه به خپل کار کړي. بل یې و، بل یې و، نهه یې ووال، یو یې پرېښود، نهه یې مات کړ. هغې غږ نه شو کولی چې دا خو د زمانې بزرګ دی، د خدای ولی دی، عالم دی، اوس که د نیسو موږ ته غرق او تباه نه شو. بادشاه له هغه یو منګي یوړو او بادشاه ته ریپورټ ورسېد چې صاحب موږ خو 10 منګي را په مخه کړي. ابوالحسن نوري رحمت الله علیه نهه مات کړي، یو یې پرېښود. وایي ولې؟ بادشاه ته یې پیش کړ، پولیس گرفتار کړ. بادشاه ته یې پیش کړ، وایي زما منګي تا مات کړل؟ وایي یو. تا دا جرأت ولې کو چې زما منګي دې ماتول؟ نو یو خوا ته وي، یو الله بل خوا الله. یا به مې ته خوشحالولې، غلی به وم، الله به مې خفه کو، یا به مې الله خوشحاله و، ته به مې خفه کولې. نو بادشاه سلامت، ستا قدر په ما ډېر دی، خو د خدای نه زیات نه دی. وی ښه د اختیار چا درکړو چې دا منګي ماتول؟ ټیک شو، دا منګي دې مات کړ، د اختیار خو ستا نه دی، دا خو ما په دې دپاره یو ډله جوړه کړې ده. هغه ډله به امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي. ته نشي کولی. تا له د اختیار چا درکړو؟ ما له رسول الله مبارک را کړی. هغه کوم ځای درکړی دی؟ وایي هغه ما ته وایي چې من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. چا چې ناروا ولیدل په لاس به بندوي. فإن لم يستطع څنګه دی فبقلبه، نه فبلسانه، په ژبه به بندوي. او فإن لم يستطع فبقلبه، ای فلیغیر بقلبه، زړه کې به دا سوچ کوي چې کن طاقت مې کله پیدا شو نو بندوب به، دا به وایي. ما له پیغمبر وایي ښځه ښه دی وکړل چې دې مات کړل؟ نه زه بس ټیک شوه، تا له پیغمبر اختیار درکړه، خو دا یو دی ولې پرېښو؟ وایي دا لومبی مې د الله دپاره مات کړه چې الله خوشحاله شي، دویم مې الله له مات کړه چې ما خوشحاله، نهه مې مات کړل د الله، خو چې 10م مې و نو شیطان یې وسوسه راچوله چې خلک به وایي چې دومره تکړه دی چې د بادشاه منګي مات کړل. دلته د الله سوچ ختم شو، بل سوچ راغی. هغه الله دپاره 10م چې مې ماتو، دا سوچ راغی چې نن به خلک زما ډېر صفت وکړي، دنیا به وایي چې ابوالحسن نوري هغه سړی دی چې د بادشاه پرې ونه ساتله او منګي وله مات کړ. نو په دې 10م کې نیت د خدای نو پرېمښ. او د حضرت علی رضی الله عنه واقعه مثنوي کې مولانا روح صاحب رحمت الله علیه په اشعارو کې لیکلی ده چې یهودي راوغورځو او په سینه وله کېناسته او توره یې راواخیستله او سر یې وله پرې کو، یهودي لاندې نه لاړې پرې تو کړې، اوچت یې پاسېده. چا ورته وي دا ولې توره دې وایي بل وخت کې به ګیرېږي، بیا به در سره ګوره مست یې پرې نه. چا ورته وي دا ولې لاړې در باندې اوتو کړې، اوس خو یې د غوسه ډېره راوسته نو دې پرېښوده. وایي نه، وایي چې وختي ما راوپرځو او غورځو مې، نو امې د الله نیت و چې الله خوشحاله شي. چې لاړې تو کړې نو خپل سوچ راغی، خپل انتقام راغی چې لارې تو کړې، اوس دی چې د پرېږدم. نو زه اوس د الله رضا ختمه شوه، دې وخت کې نه وجنه. نیت به د چا کو؟ د رب العالمین د رضا. مونږ له راځي چې الله خوشحاله شي، صدقه ورکړې چې الله خوشحاله شي، عمرې له ځې چې الله خوشحاله شي، حج له ځې چې الله خوشحاله شي. دا نه د یو سړي څه ګډوډ نوم و، لاړ حج له چې واپس راغی، خلکو ورته هغه خپل ګډوډ نوم بیا وی، یا لکه ما ته حاجي صاحب وایې، حج مې وکړه، لکونه روپۍ مې ولګوله، څه پورې ما ته همغه زوړ نوم وایي، ما خو دی راوکړه چې خلک ما ته حاجي صاحب وایي. هر څه لاړل برباد شو. مونځ ته څوک کوي نو هغه ته خلک مانځي صاحب وایي.
زکات ورکي زکاتي صاحب ورته وایي. دا یو عزت دی لفظ. څوک ورته حاجي صاحب وایي، ښه خبره چې ورته حاجي صاحب وایي څه بده خبره نه ده، خو دې نیت ته دې نه کوي چې ما ته خلک حاجي صاحب ووایي. خالص د رب العالمین د رضا دپاره هر عمل چې مونږ کوو د الله رضا لپاره، او چې د الله رضا پکې ختمه شوه او ثواب پکې نشته، د عمل دی بیا څه پیدا ده. دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عمل کې نو زما د رضا نیت وکړه چې زه الله راضي کړم، او ښکلی نیت وکړه، مزېدار نیت وکړه، نور نیتونه د سر نه وباسه او دا نیت وکړه چې زما رب زما نه خوشحاله شي په دې عمل. نو چې الله خوشحاله شي نو کمې به ده سي. الله دې زمونږ په اعمالو کې اخلاص پیدا کړي. ګوره نیت قیمتي شي. ښه نیت وکړه، بس خراب نیت دې وکړه. صوفي صاحب قصه که نه، صوفي صاحب و شیخ الاسلام نامه هم اوږده ږیره، د هغه په کلي کې ونه وه، خلکو به د هغه اونې سره څه د ناروا اعمال کول. چا به تورې ورته ازویزاندولی و، چا به ترې بچي غوښتلی و، چا به بیماران به تلل د اونې د صاحب خرام لاندې به یې دننه خوا کول. دا بدعات، دا ګناه، او ما فوق الاسباب کې چې د الله نه بغیر بل نه غواړي شرک. خلک به تلل اونې سره، چا شرکونه او چا بدعات او دا ګناه. صوفي صاحب وی چې د دې یو علاج دی ودای چې دا ونه د وی ښه ووامه، په ونه ووام جرړه به ختمه شي د ګناه. تبرګې په اوږه چې په اوږه که د اونې نه روان شو، په لاره ورته یو سړی ولاړو. شیخ الاسلام څه کوي صوفي صاحب؟ یاروي دا ونه د خلک د ګناه عمل ورسره کوي او ټول ځي خدای پرېښې دی، ونه یې راټینګه کړې ده. پخوا زمونږ په دې علاقه کې یو سوری شوی و، مشرانو ته پته ده، ماشوم به ناجوړه شوه، سوری شوی کې به یې ورومانډه او باقي به یې راوویسته. بس وي دا جوړ شو. او یو بله ونه وه د دې کندې په دې غاړه وه، دې کندې ته د اتمانځو خلک دب وایي، د دې په دې غاړه و پخوا. نو چې چا به تبه شو نو هغه ونه یې له به لاړه، نو هغې کې به ډولکې پروت و، ډولکې به یې راواخېست او غاړه کې به یې واچو، هغه تبې والا، او ډولکې به یې ډنګاو، او څه به یې وي د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله. دا سندره به یې وي، د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله. نو ګوره اوس به دې دا د تبې نه به دې خلاصوي؟ خدای جوړونکی دی که بنده الله؟ تبې نه به دې الله بچ کوي که بنده الله؟ عقیده درسته که ټیټ کا ونه لځې او دا قصې پسې خلکو جوړې کړې ځانه. بهر کیف خالق و مالک زمونږ رب العالمین دی، جوړونکي بیمار راوستونکي زمونږ رب العالمین دی، ژوند او مرګ ورکوونکي د الله په لاس کې دي، عزت او ذلت دا ټول د رب العالمین په لاس کې دي. د الله د وحدانیت د توحید مضبوطه کلکه عقیده د الله زمونږ نصیب. نو صوفي صاحب وایي چې دا ونه وامه دا خلک ناروا عمل کوي چې دا جوبېخې ختم کړم. سړی ورته وایي دا څه کې ونه وې؟ هغې کې خو ښه کار هم شته که نه، څومره د خلک چې ځي ورته کښېني، څاروي ته یې لاندې تړي، خلک نیکي نه کوي. نه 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 پرېږدم نه، خلک دې بل سوري ته کښېني او بس وامې اخواشه. ورته وایي ګوره څوک به راسره جنګ وکړي چې موږ ته څاروي لاندې تړو، موږ به د سوري ته کښېنو ته ونه وې. مه کوه نیکبخته خپل نیک عمل کوه، خلکو ته وایه که ته خلک ګلانه منې کوه، ونه سره به یې ځان له جګړې ګورې. دی ورته وایي نه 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 ته به ناخوښه وم دا ونه وامه زه. او ورته وایي نه شې والي سره به جګړه شو، روان شو. چې روان شو صوفي صاحب تبرګې کېښوده او هغه سړي له خانګو کې لاس ورکړو، د ځمکې دی راوبغاو، یو څو لته یې والا ورکړې. ته هغه داسې ته ما منې کې دا شرګي دا شی لر کوم چې راوی بغاو چې پرېښوده روان شو، سړی ولا بیا مخېله شو، وی نه شې تلې خوار شي یو دفعه مې راوبغوله، بیا ولا خانګو کې لاس ورکړو، دا مازدیګر یې ولا د ځمکې نه راوبغاو او ښه یو څو لته یې م ورکړې، 3-4 ځله یې راوبغاو. هغه سړی ورته ویې صوفي صاحب یو خبره کوو پرېږده بس ته به ما زورور یې، موږ دې ووال ولې ډبولو خوږ دې کړو، یو خبره درته کوم اخري خوښه دې بیا خپله ده، 1 روپۍ به دله در کوم درهم، هر سار د بالښت لاندې به دې پروت دی، خو دا ونه مه وه. خلک یې سوري ته کښېني او څاروي ورته لاندې تړي،
مسافرو ته اسانتیا ده او ته خپله نیکي کوه روپۍ به در کوم په چولم ورکوه خلکو ته مه کوه خو صوفي صاحب کې د روپۍ واورېدل که نه درهم او روپۍ ډېر ناشنا شی دی هغې وګارېده چې هغې وګارېده وایي خدای دې ټول دوزخ ته بوځي مونږ به لګیو خپل نصیحت به ورته کوو په تندرو له ولې ونه وامه هلکه روپۍ به خامخی وایي که نه ویې وه بس مونږ به خلکو ته نصیحت کوو نه د خپل کار دی کوي خلک څوک د چا قبر کې نه سم اوس شی بل خوا لاړ چې روپۍ رالو دغ شوه خبره واپس کور ته لاړ تبرګې کېښود چې سهار راپاڅېد بالښ یې وکړ روپۍ پرته ده درهم بس صوفي صاحب خوشحاله دی بل ورځ بیا پرته ده بل ورځ بیا پرته ده چې څلورمه ورځ چې بالښ اوچت کړو روپۍ نشته بالښ مالښ یو څنډه چې دا برکې نه ننوتې تولی مولی یو څنډه روپۍ کم ده تبرګي په اوږه که چې په اوږه که او روان شو اوس سړی ورته مخې څه کوې یاره دا ونه وامه ولې وې یاره دا کړکي اعمال خلک کوي هلکه مه کوه خلک دې لاندې سوري ته کښېنېده نه نه بس نه پرېږدم زه ستا پلار به لاړ شي په جګړه شو چې په جګړه شو هغه سړی پرې زورور شو صوفي صاحب یې اوچت کړ د ځمکې را وبغه او ښې یو څو لتې وواهه دې بیا وایي هغه بیا اوچت کړ دا صوفي یې راوغورځو یو درې څلور ځله یې ترې راوبغه او ښه لتې متې وله ورکړلې صوفي صاحب دې لکه ته څوک یې تا هغه ابلوزنې سړی خو نه یم همغه یم وی په دې فلسفه مې پرېږه ابل اوس چې ما لاس در واچو ډېر سپک وې او رو به مې بغولې اوس خو ظالم بچي غر ده نه جوړ شوی اوس خو دې اوچتولی نه شم مله دې بېخه ویسته دا څه مسله ده وی ابلو چې وی زه شیطان یم د انسان په شکل درته ولاړ یم ابل رسته د خدای د رضا دپاره دی نن د خدای دپاره نه د روپۍ نشته خدای دپاره تل نشته نن روپۍ بنده شوې ده نو چې د خدای دپاره الله به دې مدد کوي چې د خدای دپاره نه نو الله دې مدد نه کوي په ارام کښېنه را دې خوا چې اوس دې نه کېږي چې دا مازدیګر دی وایم چې تس دس دی که اصل خبره د الله دپاره الله دپاره عمل کوه مدد به دې رب العالمین کوي یو ډېر لوی بزرګ تېر شوی دی حبیب عجمي سود خور او سود بیکو او خلکو له به پیسې ورکولې هغه اصل سرمایه به خلکو سره پرته و میاشت په میاشت به دې سودونه راغونډول یو ځل کور ته راغی کور ښځې ته وایي ډوډۍ راوړه اسم نشته نن تا څه راوړي دي وی نشته وی اوس دقه دې ځم لاړ یو سړي له ورغې د سود پیسې ورسره وې هغه به خشاک خرڅو هلکه راکړه سود کې خشاک راکړه جیواله پنډې راوړه ویې غورځو بل نه لاړ هغه سره یې سود پیسې وې راوباسه هلکه پیسې زما سود غوښه پکې غوښه یې ترې راوړه بل نه غوړي بل نه بل شی بل نه بل شی د سود په پیسو چې چا سره د سود پیسې وې هغې کې یو سودا راوړه کور ښځې ته ویې واله څه نشته خو چې په دې لاره به ته که نه نو دې ماشومانو به ترې منډې والې هغه د حبیب سودخور را روان دی دې خوا شیل ورې که د ده سورې در باندې راغې د خدای په غضب او په قهر بخته شو خلکو به یې د سوري نه ځان ساتو هلکه لږ دې خوا شنواړې ته شو هغه سودخور حبیب بیا راغې منډې کې ماشومانو به ترې منډې والې او دې په دې پوهېده چې دا ماشومان زما نه منډې وایي او ما نه نفرت کوي چې کور ته یې هر څه راوړل ښځې ته یې وی دا باندې که غوښه مخې باندې کړه غوښه کې سمسی وایي دې کې یو سوالګري سوال وکړو خیر راوړی د خدای کنو نو هلکه یو کټوی در یو سمسی ورکه د خدای نوم یې ظالمه درته واغېشتو د الله د نوم نه حیا نه کې نو دا آواز ورکه هغه دغه له سوالګري له وی ځه خپل کار کوه وی وږې ما د خدای په نوم لرې شه موږ په دې ځان له محنت کړې دی کوڅه په کوڅه ګرځېدلي یو سنډا ګرځې را ګرځې او په تیارې پسې او د خلکو له سوالونه کې وی د خدای په نوم غواړم وی ځه نشته ښځه ورته وی ظالمه د خدای نوم یې درته واغېشت وی چپ دا یې د پلار مال نه دی دا ما ګټلی سوالګری لاړ چې سوالګری لاړو او ده غوښه پخه شوه او کټوی د
اور نه کوزه کړه او پلیټ کې غوښه چولو سینګې غوښه راویسته او پلیټ کې واچوله ټوله وینه وه ښوروا ټوله وینه ده یا خدای پاکه ښځې ته ویه ښځې دا غوښه ده دا خو ټوله وینه ده دا څه شو وی ظالمه ای ظالمه سوالګري د خدای نوم درته واخیسته نو تا هغه سوالګري د هغه حق د خدای په نوم ورنکړه د خدای د نوم بېعزتي دې وکړه قدر دې ونه کړه نو الله د تا باندې مرامه کړه خدای در باندې رحمه کړه او یقیني خبره ده چې دا چا سره څومره مال زیاتېږي که نه او پیسه زیاتېږي دا د حرص نور هم زیاتېږي دا ګورې د رسول الله مبارک خبره ده چې پیسو زیاتېدو سره که یو سړی وي زه به بند شم نورې به نه ګټم دا غلطه خبره ده دې سره به د حرص نور هم زیاتېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کور ته راغی بیبي ته وایي د خوراک څه شته وی او وی څه دي وی تا له چا ګاونډی غوښه رالیږلې ده او هغه ما په تاخ کېښودې ده نو ما چې ته راشې ویې خورې ورېږه غوښه دله رالم نو چې بیبي لاړه تاخچې له او پلیټ د غوښې راواخیستې نو د غوښې په دې په پلیټ کې سپین کاڼی پروت دی وی د الله رسوله دا خو داسې چلو شو وی ولې وی دا خو ګاونډی غوښه راوړه په پلیټ کې او ما په دې تاخچه کې کېښود سر مې په د پاسه کېښود چې دا به محفوظ پرته وي چې نبي علیه السلام مبارک راشي دا وله ورکم هغه اوس ما راواخیست او بقق پلیټ ته سر مې د لرې کړه چې مې وکړه هغه خو سپین کاڼی دی رسول الله مبارک دې تپوس وی چا څه غوښتې خو نو څوک راغلی خو نو وی یو راغلی وی څوک و وی سوالګرې وی څه وی وی وږې یم خیر راوړی د خدای په نوم نو مونږ ونه راټه مونږ ورته وی الله د سره ښه شه خدای دې وبخه په سوالګرې پوه شو او ولې مو ته دا ټکې وی مونږ وی د الله رسول به وږي څو ورځې په اکثر نارې تېرېږي نو که سوالګري له ورکم نه به څه خوري نو هغه مې ښه په خوشحالۍ رخصت کړې چې خدای دې وبخه او غوښه مې تاله وساتله نبي علیه السلام وفرمیل وی دا دغه سوالګري حق و دا دغه حق و تا ورنکه مونږ له په سپینه تیږه بدل شو زما رونو علما د دې یو مسله معلوموي چې هغه پیغمبر و هغه ته خو په سپینه تیږه بدل شو چې د هغه خېټې ته لاړ نه شي امونږ چې کله خورو یو سوالګری سوال وکړي او تا شی ورنکه او ته یې خورې دقه کاڼي خورې خېټه کې دې کاڼي پراته دي کاڼي څه سنګ دیړه سخت شي بیا زړه کې بیا کلک شي زړه لکه د کاڼي په شان دی بیا وایي یاره ما له خو جلا نه راځي زه خو ډېر ذکر کوم او خدای یادوم او صاحب جلا نه راځي یاره جي بیت الله ته ودرېدم او مقام ابراهیم سره ودرېدم او میزاب رحمت ځاندې ودرېدم او د بیت الله دروازې سره او چې کوم خاص ځای دی ملتزمن ته ودرېږم خو ما له جلا نه راځي ولې جلا نه راځي پر دې حق دی په دې خېټه کې دننه پروت دی او ستا زړه هغه پردي حق زړه یې دله د کاڼي کړی دی نو تاله به جلا ده کم نه راشي نو هغه خو چې مونږ وخورو مونږ ته خو په ظاهر کې غوښه ښکاري وجود راله سخت کې نه راله سخت کې و رسول الله مبارک باندې و خدای دغه خوراک خوري نه نو هغه ته ظاهر کې خدای خو چې دغه کاڼی سوالګرې چې کله هم سوال وکړي او د الله نوم درته وایي د خدای په نوم نو وله څه ورکه زما خو یو بل عادت دی بعضې داسې عادي سوالګري وي هغوی وږي ني نر ني هغوی سره پیسه ډېره زیاته وي ماشومان واړه واړه داسې ګرځي په دې لارو کوڅو کې په دې پیښورونو کې څوک ګاډي پاکوي او سوال دنه کوي زبېغلې جنکۍ ګرځي او سوال کوي زه وایم دې خلکو له مه ورکوه رټیم دا په سوال مه بلده و دا ماشومان چې تم ورنکې بلم ورنکې بلم ورنکې ځان له بس روزګار پیدا کړي او چې تم ورکې بلم ورکې چې یاره ماشوم دی پورې ګاړه کې به م پرې رحم راشي ما به د سوال بلدي وګرځي بیا وروسته د خلکو نغلاګانې کوي یا دغه پیغلې جنکۍ چې په دې ښاریو کې ګرځي او درنه سوال کوي مه ورکوه وله رټم د خدای د نوم احترام په خپل ځای دی ولې دا چې سوال سره بلې دي سبا په ګناهونو سر دی بیا پیغلې جنکۍ په پارکونو کې ګرځي او په لارو کوڅو کې ګرځي او چې تم نه ورکوې بلم نه ورکوې کور به کېږي نه به راوځي او که پرې پوه شو چې دا ماشوم خو سړی په اندازه پوهېږي دا ماشوم خو محتاجه دی مور به چې د یتیم دی څوک به ني ورکوله چې پوه شوې چې دا زنانه ده او دا محتاجه ده ډاکټر ته محتاجه ده په اندازه سړی پوهېږي انسان ګیا نه خوري په دې پوهېږي بیا وله ورکه خو
خو د خدای په نوم شی ورکوه او رټل به کوه او که د سره نی بس وی خدای دې وبخه. یو سړی او ښځه ناست دي په یو کور کې او د دې ښځې خاوند یو بل سره محبت ډېر زیات دی او خاوند یې شوم او ښځه یې سخي ده. سوالګري سوال وکړئ خیر راوړئ خدای مو وبخه د الله په نوم راکې. دې ښځې زر پلیټ ده ښوروالو د غوښې نه ډک او روټۍ پې د پاسه کړه او سوالګري له وړي او خاوند ورته څه کوې وایي د خدای نوم یې وغږ کېره د پلار د پوره دی راوړی دس وله پې زما شین شو په نورونو منډې زه وم مزدوري زه کوم او بس د پلار کور دی دغه دې ډکه کړه کاسه د غوښې نه او سړي له وړي کوي دې زه خدمت کوم دې م کوي زه مړ ډېواب را پیدا کوم دې سره پاره سوټا ګرځي دې دې م را پیدا کوي کړ وایي زه هلکه نشته سوالونه مه کوه. ښځه نیکه ښځه وایي د خدای ظالمه دې سړي ته مه ګوره د خدای نوم ته وګوره دې سړي ته مه ګوره چې غټ کټ دی د الله نو ته پرېږده د الله نو بس زما مال دې نه یې ورکوم. سړی الغریب رخصت که او ښځې ته یې کېږده دا کټوۍ دا ښوروا او دا غوښه واچوه په دې کټوۍ ډوډۍ کېږده ډېره موده پکې تېره شوله د ښځې خاوند روانه راغله په بله مسله روانه راغله چې روانه راغله دې سړي دې ښځې ته طلاق ورکړه د طلاق یې ورکړه بس هغه د کوره لاړه پلار کره بل ځای خاوند و هغه خاوند ډېر نیک سړی ښه سړی و هغه شان ګټندویه خو نه و دا خو ښه سړی و نیک سړی و ناست دي دا دویم خاوند سره دا ښځه ناسته را روټۍ خوري دقسې یو سوالګرې راغی یوازې وکړه خیر راوړی خدای مو بخه دې ښځې ویې چې یاره هغه بل خو زه راټه شومه هسې نه چې زه بیا کاسه ډکه کړم دا سپېره مې ونه رټي چې زما مال ولې خلکو له ورکې نو دا لږه غلې وه دا خاوند ورته وایي هلې شابه پلې ډک روټۍ ورسره واله د خدای نوم چا واخیست هله زر وله او ښځې ګوره زما مال دی په دې ځان پوه که چې چا هم د الله نوم واخیست او د نه غوښتنه وکړه نو هسې به نه رخصت لږ شی به له خامخا ورکې خو ورکوه د خدای د نوم قدر پکار. ښځه خو لا ښه وه سخي ښځه ده خاوند نه هم سخي دی چې کټوۍ نه غوښه ښوروا راواخیسته ترکاري روټۍ هم راواخیسته او بار ووته دقه ده چې لږ پس دا ښځه راله په دې سترګو کې اوښکې کرکنې ګرځي یو سړي یو ناشنا شی مې ولیده وی څه دې ولیدل وی هغه سپېره چې ما وله هغه روټۍ یوړو ترکاري دا خو زما هغه زوړ خاوند و ما ته خو ډېر فریاد وکړ چې ښځې زه خو تباه شم غرق شم مال غرق شوی تباه شوی دی هېڅ هم نشته او د خدای خاطر وکړه ما له نوړی روټۍ راوړه واخله دا روټۍ اخو هغه سپېره زما هغه خاوند و اخو غرق شو فقیر شو مسکین شو دا خو هغه و دا څه مسله پېښه شوه خاوند ورته څه وایي وی د دې نه ته ناشنا ووایم وی د دې نه به څه ناشنا یي وی که دې خیال و نو ته د سره ناسته وې روټۍ هم خوړه او یو سړي سوال وکړه او تا روټۍ او ترکاري راواخیسته خاوند دقه خاوند ته وایي چې مه ورکوه مه ورکوه یاد دي دي وی هغه زه ومه زه اما سوال کړی درته ولاړم تاسو راله څه رانه کړه ما له هغه مال خدای هغه نه واخیست ما له هغه خدای راوسته د هغه در کې زه ولاړم نن خدای زما در ته ودرو هغه را نه کړه او د ماله کې خدای واچولي چې او چې ورکوه واله د خدای د نوم احترام کوه دا رزق او دا مال دا زما او ستا په لاس کې نه دی دا د الله په لاس یو سړی به ډېر زیات مالداري په داسې غضب او قهر به ووړي چې ټول مال به یې تباه او برباد شي خالي لاس به پاتې شي او یو سړی به غریبي وس به نه رسېږي الله به وله رزق ورکړي مال به وله ورکړي سخاګانې به پکې کوي الله به پکې خوشحاله جومات به پکې جوړوي حج له به ځي عمرې له به ځي نیکانو سره تعاون به کوي مدرسو سره مدد او تعاون به کوي نو دا رزق دا د انسان په لاس کې نه دی ښه رزق د چا په لاس کې دی د پروردګار د خدای په لاس اوس که یو سړی ډېر هم ګټندویه دی او ډېرې پیسې هم ګټي او په دې سر کې یو نرۍ غوندې راګېوشلی د پوټینۍ غوندې ما ته یو ډاکټر صاحب خبره کوله وایي په انسان په دې سر کې یو کوټینۍ غوندې سیری د انسان د دې نوک عمره دی د انسان د نوک عمره یو پرزه ده په دې سر کې او د هغې نوک عمره پرزې څه کار دی
د انسان چې دا ګرمي یخني پیژنې د هغې کار دغه ډیوټي ده. دا ته چې ګرمي پیژنې، یخني پیژنې، لوږه پیژنې، تنده پیژنې، موړوالی پیژنې، خوشحالي پیژنې، خفګان پیژنې. ګرمي مې وشوه، یخني مې وشوه، پکي لزم، واورې لزم او بس کم ډوډۍ ته مې زړه وشو، خفه شم، خوشحاله شم. دا د هغې پرزې ډیوټي ده. هغه د انسان د نوک عمر هغه پوټینی پرزه چې ده، هغې ته چې کوم رګ تللی دی، رګ هغه څونه رګ دی، هغه چې په بالپین کرښه راکاږي، په بالپین، او هغه 3 ځایه کې دومره نری رګ وتلی. د بالپین هغه کرښه چې 3 ځایه کې هغه، نو که دا رګ 10 منټه بند شو که نه، 10 منټه بس بیا به انسان نه په ګرمۍ پیږي، نه به په یخنۍ پیږي، نه به په لوږه پیږي، او نه به بیا په تنده پوهېږي. بیا به انسان په هېڅ باندې هم نه پوهېږي، بیا به نه په خوشحالۍ پیږي او هیلې لیونی به شي انسان. خو که 10 منټه را رګ بند شو، دا نری رګ، نو یو سړی خو زه ډېر مالدار یم، کارخانهدار یم، بلا پیسې ګټم، نیکبخته ظالم بچی که دغه رګ دې دا نری غوندې بند شو، بیا به څه کوې؟ هسپتال کې به پروت دی، ډاکټر وایي کوما کې پروت دی، بې هوشه به پروت دی. بیا هغه بچي چې ته ولې دا مال ګټې او دا خراب او د سودونو پیسې وله ګټې، هغه بچي به وایي یاره مولوي صاحب بابا کټ کې پروت دی او ډېر تکلیف دی ورته، دوا وکړه چې خدای پرې رحم وکړي، الله دې جوړ کړي. نه نه نه، جوړېدو سوال ولا مه کوه، جوړېږي نه، چې خدای زر رحم پرې وکړي. رحم څه معنا؟ چې زر د ځمکې لاندې شي، موږ ته خلاص شو. والله که دا بچي دې په کار چې خفه کېږه ما، تجربه مې ده، ومې لیدل، واومېرېدل، مسلې مې واورېدې، هر څه مې واورېدل، چې طاقت ته کي کله و بچو له ګټې، بچی دی بچی دی، چې مور د مور خدمت وله کوي، بچی دی، چې د ده څوکیداري کوي، نو بیا دی بچی دی، چې ماشومان بچي وله لوبې په غېږ کې، دا دی بچی دی، چې غوا وله ساتي، دا دی بچی دی، چې اټی بټ وله کوي، دا دی بچی دی. او که د دې نه پرېوتې که نه، بس بیا به وایي بس خدای پاکه په بابا رحم وکړي، خدای خپل فضل پرې وکړي. هغه خو شرمېږي چې وایي چې خدای زر یې مړ کړي، خو مطلب یې همدغه وي چې خدای فضل پرې وکړي، آخرت ته یې ولېږه چې مونږ ته خلاص شو، دې جنت ته دې او که دوزخ ته دې، خو چې مونږ ته خلاص شو. دې بچو له مونږ سودونه کړ. او یو بل هم درته وویم، 2 ښځه خاوند ناست و، یو سوالګری پرې راغی، یو سوالګری پرې راغی، سوال یې وکړ، خدای مو بخښه وږي یم. دا ښځه را پاڅېده او دې سوالګري له شی ورکوي، خاوند یې همغسې بې وقوف دی، ته څه کوې؟ هغه سوالګري له کېره د پلار د کوره دې راغلې ده، هر وخت زموږ چې لګېده، خو چې ته هر چا له ورکوې، خو دا سامان به خلاص شي. ظالمه ده، خدای نوم یې واخېست، وي په ارام کښېنه، دا مه ګټلې، تا د پلار د کوره نه ده راوړې. سوالګري پاتې شو، دې خیمه کې ودوان، چې سماخ چې سوالګري لاړه، نو هلته کې نور 2 کسان په خیمه کې ناستو، وایي خدای خیر راوړی، خدای مو بخښه. نه ښځه اوس هلته خو ښځه ښه وه، سړي دغه شومو، دلته اوس ښځه هغه سوالګري ځه نیکبخته، د سوالونه یې ښځه ورته وایي، خاوند ورته وایي د خدای ظالمې، د الله نوم یې واخېسته، مال خو د پلار نه زما دی، نه نه مه ورکوه، دا به دې کار ځان مزدوري کوي، روزګار دې کوي که نه، ګرځي او په خلکو نه سوالونه کوي. ښځه وایي مه ورکوه، خاوند وایي مال زما دی، سامان یې راوارېست او سوالګري ته یې ورکړه، او سوالګري وخانده، او سړی ته ولې وخاندې؟ یاره وایي ساله وړې غوندې قصه مې ولیده، وایي هغه خیمه کې ښځې سخي وه، شی یې راکو، مال یې راکو، او سړی شومو، جګړه یې ورسره وکړو، د لاسه یې ته شی واخېست واپس، او دې خیمه کې اوس ته سقي ښځه شومه نه، ښځه وایي مه ورکوه ته راکې. نه سړی ورته وایي هغه ښځه زما خور ده او دا د هغه خور ده، زما خور ده، وینه په ما په ما کې او په هغې کې د یو مور پلار وینه چلېږي، زما خور ده، زه هم سخي مغه هم سخي، او دا د هغه خور ده، چونکې هغه رزیل دی او شوم پړق دی، دارنګې دا هم رزیله ده شوم پړق ده. خبره مې دې پورې کوله چې سوال ښه شی نه دی، سوال نه به م ځان ساتې، خو که سوال هم ښه شی نه دی. ولې؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی، حضرت حکیم ابن حزام رضی الله عنه، هغه یو ځل راغی او د نبي علیه السلام نه یې سوال وکړ، ور یې کول، دوباره بیا سوال وکړه، بیا یې وله ورکړه،
دې باره بیا سوال وکړه بیا یې ورکړه بس نبي علیه السلام دې حکیم وایي داسې مه کوه الید العلیا خیر من ید السفلا بره لاس غوره دی د لاندې لاس نه ورکړه کوه غوښتل مه کوه حضور پاک ته الله وی د خپل امت ته د یو آدم علیه السلام د یو بچي د یو اولاد د یو بچي یو واقعه ذکر کړه دله موږ ډېر خپلې نښې ورکړې وې او ډېره پویه هم ورکړې وه او ډېر لوی معرفت هم ورکړی و او ډېر لوی ذاکر تر دې حده پورې چې ده ته اسم اعظم هم رب العالمین ور نصیب کړی د شیطان په چال کې راغی لاله تباه شو نو دا سړی څوک دی نو قطعي ته ور څوک نشي ویلی چې څوک دی خو د حضور پاک د تره زوی حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه وی دا یو سړی دی د موسی علیه السلام په زمانه کې تیر شوی دی او نوم یې بلعم و بلعب او د پلار نوم یې باعوره و بلعم ابن باعوره نو حضرت ابن عباس رضی الله عنه وی چې کله موسی علیه السلام په دریاب پورې ود او ځان سره بني اسرائیل هم پورې ایستل او فرعون او د هغه ټول قوم خدای تباه کړه دي په مخکې ولیدلي شو تباه شو نو حضرت موسی علیه السلام بیا په وادي تیح کې څه زمانه سره د خپل قوم اوسېده الله پرې د رزق او د نعمتونو فراواني راوستله من او سلوا به راتلل ترنجبین او سیسه او خوږې خشته اوبه وله خدای پاک پیدا کړې هغه اوبه به دوی څکلې او بره نه پرې د پاسه وریځ وه دا د خدای نعمتونه دی عراقي طرف ته یو قوم اوسېده هغه مشرکانو بت پرستانو نو موسی د هغې د علاقې نوم بلقا و نو موسی علیه السلام ته د الله جهاد فرض کړ وی دا قوم دی والا او د بلقا په دې علاقه باندې حمله وکړه نو حضرت موسی علیه السلام په زرګونو خپل فوج خپل لښکر واغشت د الله حکم بني اسرائیل یې ځان سره ملګري کړل دی هغه علاقې ته لاړ هغې ته ځان حملې له تیارۍ خیمې یې ښخې کړې او د الله مدد ورسره دی دا هغه علاقې چې کوم بادشاه دی کافر دی بت پرست هندو مشرک چې د بوتانو سجدې کوي هغه سره هم ډېر لوی طاقت دی ډېر لوی فوج دی او ډېر لوی لښکر دی ورسره خو د هغه ذهن کې یو سوچ راغی هغه وی چې یاره د دې سړي د دې موسی په مقابله کې علیه السلام خو فرعون غوندې لوی بهادر سړی چې هغه زمانه کې داسې طاقت و لکه دې زمانه کې امریکا سپر طاقت هغه خدای ریس مریس کا تباه شو نو هسې نه موږ چې ته تباه و برباد نه شو نو د دې کافر بادشاه په رعیت یو سړی اوسېده نیک سړی و راهب عبادت پې کو د هغه نوم بلعم ابن باعوره ډېر بزرګ په جونګله کې به اوسېده او د الله تعالی عبادت پې کو او صاحب د معرفت او اسم اعظم یې یاد و چې څه دعا به یې کوله هغه د خدای خاص نوم به یې واخیست نو رب العالمین به یې دعا قبلوله نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی د الله په نومونو کې یو نوم د چې هغې ته اسم اعظم وایي وی په هغې کې سړی دعا کوي نو خدای پاک د انسان دعا قبلوي رد کوي یې نه ده ته هغه اسم اعظم یاد و نو دا بادشاه کافر دا هغه د خپلو وزیرانو ته ووایي چې یاره دې بلعم ابن باعوره ته به ووایو چې دې موسی علیه السلام ورته لښکر ته خیري وکړي دا مذهبي سړی به په دې مذهبي سړي ووو اوس هم دا قانون او دا قاعده ده کوم علما کرام چې هغه د دین خدمت کوي چاته چې یری نو دا ظالمان د هغه په مقابله کې عالم ودروي بغیر د عالم مقابله خو د عالم نه بغیر نه کیږي دا گروه بندي او فرقواریت پکې پیدا کی بهانو په مولا د یو طریقه یو حد کنده ده نو هغه وی چې راشه دا خو مذهبي سړی دی د ده د مذهب د وجې نه خو فرعون غوندې سپر طاقت دار تباه شو برباد شو نو هسې نه واقعي مونږ برباد او هلاک نه شو نو دا بلعم ابن باعوره د په رعیت کې یو نیک سړی و دینداره سړی و صاحب د معرفت و د ورځې به یې روجي نیولې او عبادت به یې کو د شپې به یې عبادت کو هغه ته یې درخواست وکړه هغه ویل چې زه خو ستا محل ته نه درځم نو بادشاه ته چا وی کبر مه کوه صاحب دې جونګلې ته به ورلاړ شو نو باچا سره له هغه خپلو وزیرانو مشیرانو دې بلعم ابن باعوره پسې د کور ته لاړ
یو خاص کور یو بچی دی پکې یو ښځه ده او ځنګل کې اوسېږي د الله عبادت کوي. بادشاه ورته وایي تا ته پته ده ته هم په دې وطن کې اوسېږي چې دا په کوم ملک حمله کېږي او دا یو سړی راغلی دی او بار یې هغه د قافلې راوستي دي او بلا لښکر یې راوستي دي او خیمې خفې کړي په موږ حمله کوي. موږ تاله راغلي یو مهرباني وکړه دا وطن چې څنګه جما دی دا ستا هم دی ستا په ملک او په وطن او ستا په قوم حمله کېږي نو ته دا مهرباني وکړه چې دغه سړي ته خیره وکړه غونتې خلاص کړه. ملعم ابن باوراوی داسې نشي کېدی لیس هکذا یکون دیني و دینه واحد وی زما ورده خو یو دین دی زه ورته سین خیره وکړم ما و دې خو په یو دین یو خیر د پیسو لالچ یې ورکړه غیرت دمکې والا ورکړی غیرت کړی بالکل داسې نه کېږي او که ته مې دې پریشانه کې او تنګی به نو زه ستا د وطن نه هجرت کوم. بادشاه خو پوه شو که دې اوس په دې مجبوره کړم او دې تنګ کړم او ده هجرت وکړو د موسی علیه السلام سره ملګری شو نو یو خو د موسی خپل طاقت دی یو به ورسره دوی ملګري شي بیا څو چې ته ټینګېدی شي هغه ته خو پته وه چې دته اسم اعظم یاد دی چې د دعا کوي نو خدای پاک یې هغه دعا قبلوي. مې دې ټایم دونه یې نه مجبوره و چې دی د دې وطن نه هجرت وکړي او د موسی علیه السلام لښکر سره میلو شي. مې شیطان غوره حد کنډیس دی قرآن شریف کې الله وایي فاتبعه الشیطان فکان من الغاوی شیطان لګېدلی دی ورپسې په یو طریقې راګیری دله خو چالونه ورځي سکیمونه ورځي سازشونه ورځي کله ځان نه بوډا جوړ کړي او کله ځان نه خان جوړ کړي او کله ځان نه افسر جوړ کړي او کله ځان نه یو غریب سړی ملنګ جوړ کړي په مختلفو طریقو لګیا دی دې کوشش دی چې د الله د دې بندګانو د خدای په منځ کې دوری او لرېوالي څنګه پیدا کړم الله به څنګه درې خپل بنده نه خفه کړم او دا د آدم علیه السلام اولاد چې د نیکه د لاس نه زما 80,000 کاله عبادت په اوبو شوی دی د دې څنګه دوزخ ته ځان سره ملګری دی سوچ دی لګیا دی پر خپل سوچ کې پر خپل مشن کې کامیاب روان دی اوس نن سبا تیزی سره کامیاب روان دی. دنیا خلک دي کافرانه خو یو طرف ته کړي دی خو جهنم خشاک کړی او مسلمانانو کې هم لګیا دی خپل کوشش کوي په زبردست محنت او خپل بچي او مختلف ګروپونه او ځان له سیستم روان دی لکه څنګه چې دلته کې زموږ یو سیستم روان دی دا پکې د فوج اداره ده او دا د ججانو اداره ده او دا د وزیران دي او دا زمینداران دي پټي به کوي او دا به زراعت کوي او دا به اسپتال چلی او دا یو سیستم دارنګې دا خپل ځان دی او مستقل نظام بلکې دا زموږ سیستمونه د هغه روان دي دا چلونه هغه ښیي دې خلکو ته دی به لګیا دی او دې خلکو ته په مختلفو طریقو باندې لګیا دی کوشش کوي چاته انټرنیټ ور مخکې کړی دی ماشومان او واله بچي هغه ځان لب د انټرنیټ په ذریعه باندې د امریکې او د برطانیې او د هندوستان دمو سره پیوست کړي دي که ته هندوستان ته نشې تللی فلم نشې کتی او ته برطانیې ته نشې کتلی او بربن نشې کتی نو کور کې مې درته شی برابر کړی دی دې نه تکله شه شابه او ګوره چې څه دې خوښوي هغه ګوره دا د سکیمونه دي د سازشونه دي او مختلفې طریقې او هتکرلي دي نو هغه ته سکیم سازش دا جوړ که بادشاه ته وایي ګوره داسې وکړه دوی کې اوس القا که خپل شرارت ورته ورچوي د دواړو جهانو سردار فرمایي زه نه ویم رسول الله مبارک فرمایي وی د هر انسان دې زړه ته دلته کې مخامخ یو طرف ته شیطان ناست دی د هغه نوم وسواس دی هغه ورته وسوسه القا او شر د ګنده خبرې ورچوي د شر خبرې بل طرف ته ورته فرشته ناسته ده د هغه فرشتې نوم ملهم دی او ته د خیر خبرې اچوي ان للشیطان لمبة بقلب ابن آدم شیطان د پاره ان للشیطان لمة بقلب ابن آدم یو وسوسه اچوي او وللملک لمة هلته فرشته لګیا د هغه ورته خیر اچوي ته یو لم چې دا کار وکړه بل چې دا کار وکړه دا د خیر کار د هغه فرشته چې ملهم ورته وایي الهام د هغه د خیر کار دی او دی بل ته وسواس وایي دی لګیا دی هغه بادشاه ته وایي چې ګوره درته یو چریقه ښیم داسې وکړه چې دا بلعم به په دې راګیری چې د ده ښځه ده خو ښځې له لالچ ورکړه ښځې نه سړی بیا مجبوری یاره دا خو ټیک کا نو د ښځې قوم پې شته که نه د ښځې خرونه شته د ښځې خویندې شته خورینې شته د ښځې ریرونه شته په هغه طریقه او خو دې بادشاه دی د دې بلقا بادشاه دی ښځې ته رایستې وکړه 100,000 وی درته درکوو مال وی درته درکوو پیسې وی درله درکوو دا خاوند یې مجبوره کړه چې دې زمونږ ومني او دی موسی علیه السلام ته خیره وکړي دې نه بغیر نه کېږي هغه ښځه ورته لګیا شوه
یا دا خو زموږ قوم ښځې ګورې مه مې تنګه وه دا وطن به پرېږدو وطن پرېږدې بچي به څه کوي زه به څه کوم زما قوم به څه کوي حتی که د ښځې په ذریعه باندې په دغه سازش باندې دغه د بلقا بادشاه کامیاب شو او شیطان خپل مشن کې کامیاب شو او هغه بلعم ابن باوره په دې خبره مجبوره کړه چې حضرت موسی علیه السلام او د هغه قوم بني اسرائیلو ته خیرې وکړي سره دې کې د استخاره هم کړې ده یو ځل استخاره وکړه چې کله دې ښځې را مجبوره کړه استخاره کې ده ته سخت تنبیه ورکړې شوه چې پام کو برباد به شو ګورې دا کار وکړه دوباره بیا استخاره وکړه بیا سخت تنبیه میلاو شه چې ګورې پام کوه دا ما پیغمبر دی الله پیغمبر دی او ګورې دا سازشونه مه کوه څه تباه کېږي او بربادوي لیکن ښځې نو مجبور شو ښځه خو سوي ته ماسخوتن هم دلته غوږ ته ټک ټک کوي قرار کوي او سهار هم ورته دلته کې لږ غوږ ته کر کر کوي او قرار ورته کوي سړی خو د ښځې نه مجبور دی ښځې خو لالتې لیده او ښځه لګیا ده او بچي م ورته لمسه وه او شا به ګورې د بادشاه دی دا به څه کوو ته به هجرت وکړې دا بچي به دې څه کوي دې ته یې مجبوره کړه چې ته به نه مې پرېږدی نو زه بس ډېره ښه ده یو خر یې په هغې د پاسه سور او یو مقام دی هغې ته غر متخیجم چې هلته موسی علیه السلام او د هغه قوم ته خیره وکړم ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وی چې څه منځې لار نو خر نه ته دی لګیا دی هغه خر ګوره الله بیا هم انسان سره مدد کوي استخاره کې یو سره مدد وکړو خو ظالم ونه منه په بل استخاره کې مدد وکړو خو ظالم سترګې ړندې دي د ښځې د لاسه خر نه ځي دی لګیا دی خر وی خر ورسره خبرې وکړې وی زه څوک هم فرشتې مې مخې ته ولاړې چې نه مې پرېږدي فرشتې مې نه پرېږدي څوک هم لیکن دو سترګې ړندې شوې دي که قرآن شریف کې الله فرمایي واتلو علیهم نبأ الذي آتیناه آیاتنا موږ وله معرفت نښې ورکړې کرامتونه هم ورکړې پویه هم وله ورکړې ده نو څه چلې وکړه فانسلخ منها هر څه پرېښودل د ښځې په محبت کې د شیطان په اثر د ښځې په محبت کې ړوند شو فاتبعه الشیطان قرآن کې الله فرمایي فکان من الغاوین شیطان لګیا دی نښتې دی خر وي نظم بس خر نه کوز شو او لل روان شو چې ولاړ د بني اسرائیلو مخالف کې دا کم بادشاه دی ته د فوجي خلک ورسره دي کسان ورسره دي او په لوی دومدام کې روان کړی دی لګیا دی اوس هلته کې جامې ځان نه شلولي خپله طریقه استعمال کړه او لګیا دی خیرش کوي د بني اسرائیلو د موسی علیه السلام دپاره او د خپل قوم دپاره دعا کوي خبره لوړې کېږي دی چې وی خدای موسی علیه السلام هغه ته خیره کوي نو په خولې د بادشاه نوم راځي بني اسرائیلو ته خیره کوي نو په خولې د خپل قوم نوم راځي چې خپل قوم ته دعا کوي نو په خولې د بني اسرائیلو نوم راځي چې خپل قوم مشر ته دعا کوي د موسی علیه السلام نوم راځي هغه پوج پولیسو ته بیخ دیو درته مونږ لاوستې سلم یو کیسه ته خو موږ ته خیرې کوې هغې ته دعاګانې کوې وی زما ژبه زما د اختیار نه وتې ده بس ختمه ده دا ژبه د چا په اختیار چلیږي د الله په اختیار پوټینې غوندې ژبه دې ده د غوښې یو ټوکله ده او د شاته او پسې هوا را روانه ده دویم د خدای دا قدرت به مونږ کوم ځای کې ومنو ای بندګانو کب ځای به ومنئ د الله ستې ته کوه که نه دومره اواز کوي شاته او پسې پکې ولګوه چې د هوا سره دا پسې د کونې نه تیز هوا روانې لیکن هغه پورې اواز ترې نه شي ایستی کوم چې ټوټېنې ژبې د غاښونو نه ستا کم تیز اواز روان دی دا ستا په اختیار نه ده روان او د چا په اختیار روانه ده د الله په اختیار دا ژبه دې په دې خوله کې یو ځای سره لګي نو دال ته روځي نو بل ځای سره لګي نو قاف ته روځي نو بل ځای سره لګي نو فې ته روځي نو بل ځای سره لګي نو واو ته روځي نو بل ځای سره لګي نو نون ته روځي لکه لکه ستا اختیاري نو دا ژبه د قاف هغه ځای سره وجنګوه او ته ترې واو راوباسه که نه تی د بیا هغه ځای سره وجنګوه او ته ترې سین راوباسه که نه او د سین هغه ځای سره وجنګوه جیم ترې راوباسه که نه لکه په دې به هم خدای نه منو دا د خدای نظام نه دی یو جمع د غاښ یو سین به راوځي بل ځای سره لګوه فات به راوځي بل ځای سره لګوه دال به راوځي له د یو مخرج نه د بل مخرج حرف وباسه تا ته به زه نه رویم نو ورته څه وایي بلعم وی ژبه مې اختیار نه وتې ده د بل په اختیار چلیږي نو رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي چې دا خیریه وکړه خیرې د ده په حق کې قبولې شوې د قوم په حق کې قبولې شوې موسی علیه السلام قوم کې هغه دعا لره لیکن ژبه یې راووستله سینه باندې پرېوته کال قرآن شریف کې د سپي په شان شو د سپي په شان ژبه لاندې راله او په دې سینه د پاسه پرېوته په ټولو حیواناتو کې ګنده حیوان هغه سپی دی که نه سپی
ژبه بار ده. په ټولو حیواناتو کې په تکلیف چې ساه اخلي سپی اخلي. ټولو حیواناتو ته انسانانو ته خدای ساه اخیستل اسان کړي. څوم پرې روپېږي نه. یو سپی دی چې هغه ساه اخلي، هغه تاسو تپوس وکړئ حیواناتو ماهرینو نه، په ډېر تکلیف او په سختۍ باندې ساه اخلي. او که چېرته خوشحاله دی او که خفه دی ژبه به یې بار پرته وي. د سپي ژبه به بار وي. دقسې ژبه بار راووتله. بس چې دې پوه شو چې زه خو لاړم او تباه شوم او برباد شوم، نو ورته وی خوس درته یو چل ښیي ما قوم ته وی. وی بس زه خو م غرق کړم، زما د سلو کالو عبادت خو م په اوبو لو که، زما خو هغه اسم اعظم او معرفت لال ختم شو. فاتبعه الشیطان فکان من الغاوین. تباه شوم، برباد شوم، د جهنم قشاق شوم. اوس یو کار وکړئ، که د موسی علیه السلام قوم تباه کول غواړئ نو جینکۍ برابر کې، خشتی کې، سرونه وله ښکاره کې، پیغلې جینکۍ، او دا بر اسرائیلو کې وردن نه کې، او د بازاري په شکل کې وردن نه کې. چاله یو شی ورکړئ چې دا خرڅوم، چاله بل شی ورکړئ چې دا خرڅوم. دا جینکۍ شیزونه خرڅوي که نه، وردن نه کې په دې فوج کې. او د موسی علیه السلام فوج د ښځو نه ډېر عمر بار دی. که هغې ته څه مطالبه کوي نو د ګناه انکار دې ورته نه کوي. بس دغته یو کار که کې تاسو کامیاب کړئ د موسی علیه السلام قوم تابع کېږي، او که دې کې کامیاب نه شوې نو بله لار نشته. په دې خو لار تباه شو. فکان من الغاوین قرآن لار برباد شو، تباه شو، شیطان غرق او تباه، هر شی وله برباد کړل. قوم یې وی چې بد دا به وکړو، جینکۍ تیاره کړې، خشته جینکۍ وکتې، سرونه یې وله سرتور کړل، او چاله یو پیوي ورکړو چې ورشئ دا خرڅوې. چاله یې پر د غاښونه مثال زه در کوم، هغه زمانه کې هر څه چې و. چاله مثلا یو شی ورکړه ورشه دا خرڅوه، دا خرڅوه، دا خرڅوه، هغه جینکۍ لګیا دي او بني اسرائیلو کې سامانونه خرڅوي. موسی علیه السلام قوم ته وي دا مه پرېږده دا جینکۍ، دا لرې کې ورکې کې دا جینکۍ تباه کېږي ورسره. نه نه موسی علیه السلام دا مونږ به د خوراک ته ضرورت دی، د کمې به مو وړو. اوس دا هتکندې استعمالېږي که نه استعمالېږي؟ بعینې همغه شکل روان دی. تاسو ګورئ په دې بازارونو کې او په دې کورونو کې چا سره لکس ټکۍ وي او په کورونو کې جینکۍ ګرد خرڅوي، او څوک یو شی خرڅوي، څوک دا انجیوز والا جینکۍ په دې کوڅو کې ګرځي که نه ګرځي؟ څوک یو شی خرڅوي، څوک بل شی. ما ته مخکې چې هغې جینکۍ په کوڅو کې ګرځېدې موبایل یې ورسره وی هغې خرڅولې په کوڅو کې دننه، چې دا د کمپنۍ د مشهورتیا دپاره مونږ دا څیزونه خرڅوو. د دوالو جهانو سردار فرمایي الله اکبر. څه رښتونی پیغمبر دی. وی چې په بني اسرائیلو کې کم څیزونه تیر شوي دي، زما امت کې به بعینه په څیزونه راځي. حذو النعل بالنعل، لکه پانچ سنګ سپلی کې سپلی سره سنګ برابر ده. یو سپلی او د بلې سپلی منځ کې فرق وي نه. دا تاسې چې هغې کې څه تېر شوي دی به زما امت کې راځي. تر دې حده پورې که بني اسرائیلو کې چې خپلې مور سره بدعملي کړي، وایي زما امت کې به هم داسې خلک پیدا شي چې خپلې مور سره بدعملي کوي. دا پیشنګویي ده. زه چې د دې انجیوز د جینکو ته ګورم چې دا بازار کې دا څیزونه مې زونه خرڅوي او دا په کوڅو کې ګرځي او د کمپنۍ د مشهورتیا بانه لګوي او کله یو شی خرڅوي کله بل شی خرڅوي. دا د څه شی دی؟ دا هم ګورې د اغویارو طریقه ده، یو سازش دی، د شیطان یو سکیم دی او کوشش کوي چې دا نوی هلکان او نوي کل برباد کړي او تباه کړي. دا یو جانسه ده، یو سازش دی، یو سکیم دی، یو سازش دی، په هغې کې لګیا دي. دي که نه دي څه؟ دا ګوره هغه سیستم را روان دی. زمونږ دا خو ګزاره کوي ورته تاسو د نورو ښاریو کې وګورئ او دا چې کوم دا مهذب ښاري دی دا هلته وګورئ پته راته ولګي چې دې سینګ ورلې موسی علیه السلام قوم منې که اوس قوم وي من خو ګناه به نه کوو، سترګې به ترې او سامان خو به ترې اخلو که نه. یو بني اسرائیلي یو کس یو جینۍ ته لاس ور واچو او بدعملي ورسره وکړو. په ټول لښکر کې یو کس الله غصه شو. یاره شیطان خپل سکیم کې کامیاب شو، هلته یې بلعام تباه کړ، دلته الله غصه شو، وبه پرې راوسته. د موسی علیه السلام په قوم یې وبا راوسته. په یو ورځ 80,000 کسان مړه شو. یو ورځ 70,000 کسان لړل برباد شو. دا د سازش او سکیم. کله ښځه راته لمسوي در باندې به ګناه کوي. نبي علیه السلام فرمایي النساء ښځې چې دي حبایل الشیاطین د شیطان جالونه دي. لکه څنګه چې یو سړی د جال په ذریعه د کبانو ښکار کوي او یا د ملزانو ښکار کوي، دغه رنګې شیطان د ښځو په ذریعه د سړو ښکار کوي. دغه رنګې بچي دي. انما اموالکم و اولادکم فتنه. بعضې بچي بعضې کې راځي زینت الحیات الدنیا، بچي درته ولمسئ، بابا اله شابه دا فلان کې شی وکړه، بابا د ګناه دا کار به کې راله، یو شی ورته یاد کړي دا شی راله راوړه، ابه د ګناه سره تعلق لري. بابا پلارکي دی ته مې بوځه، ابه د ګناه سره تعلق لري. دی د بچي په محبت کې او د ښځې محبت کې ګرفتار دی. په دې طریقه د شیطان وایي پرېږدي دی نه.
خسرو یو پوټي غوندې ټکې درته ویم ستا د پوهې دپاره د ټولو نه زیات زمونږ دپاره مهربان او د ټولو نه زیات مونږ سره احسان کوونکې او د ټولو نه زیات په مونږ خفه کېدونکې الله دې ته مخلوق بچی د الله مقابله کې څه حیثیت لري ښځه د الله مقابله کې څه حیثیت لري نو ولې دا بچي او د ښځو د لاسه مونږ خپل رب خفه کړو لږ سوچ وکړې خبره خلاصه دې دماغو کې لږ سوچ به وکړو چې که زه د خپل الله خفه کوم خو دې ښځې لپاره به یې خفه کوم که د خپل خفه کوم خو دې بچو دپاره به خفه کوم دا خو د الله مقابله کې څه حقیقت نه لري الله دې که نن دا بچي ما نالي څه کولی شم دغه الله دې که دا ښځې ما ته نن الاوړې کړه نن یې راته الاوړې کړه بیا به څه کوم علاج دې راسره دی او که دا ښځې رانه لرې کړې بیا به څه کوم دغه الله دې زما دا ښځه د سبا به یې بوډا کړي خبر حضور پاک ته الله وایي د خپل امت ته د یو آدم علیه السلام د